د دې مځکې اسمانو خاونده د دې زه څومره مینه ناک پیدا کړم ښایسته جانان خو په حساب کې راکړه نو چې په یش کې دې بې واک پیدا کړم راځه چې ولاړ سو کلندر باچا ته لوی سمندر به د نږدې ووینو یو څو شېبې به د خندا تېرې کړو ښه مستې مستې به څپې ووینو بازار ته بیا نوي کپړې راغلي څنګه ماډرن څنګه ډیزاین جوړو دواړه به یو رقم کلر خوښو توکل پر خدای داوار ګلدن جوړو ګران ته آیفون موبایل خوند ورکوي تصویر په ژړ کې طلایي راسي په ډایرکشن د سپین لاسو کې ښکاري نازک له نور مست ځواني کې راسي د نوي کال اولنۍ ورځې دي په میله زوبه د چترال او بولان یا هنوړک یا به زیارت ته ولاړ سو ښایسته ډېر دی بې مثاله ګلان چوپا کوي هغه خلک یو چې ملګرتیا کوي هغه خلک یو د زړه خبره مو په خوله کړې ده چې قدر ستا کوي هغه خلک یو پښتو پالو موږ پښتانه خلک یو موږ د واجې خلک یو ښه خلک یو زموږ دوستي او دښمني په نره پام به کوې ګوره درانه خلک یو د خان و مخ ته لیونتوب نه کوو موږ خو د چا چمچه‌توب نه کوو وار سړي ته موږ لرو احترام خو ګام پر ګام او مینتوب نه کوو د کار سړي یو څه بېکاره نه یو ستا یې په مخه ښه بېیاره نه یو زموږ بې معنا انتظار نه دی زده موږ بې معنا ویښ تر سهاره نه یو ولې پېغور د زندګۍ راکوي ولې پېغور د ناروغۍ راکوي په ضرورت پوره کوو په خپله ته چې وارث کړو موږ ته دوی راکوي
پیشنلو ترنگ مور کوا اسی نظر بگا اختیار اولار سی کلی و نیسوان پزان سوا کما بواکی ندی تر دلدار اولار سی تنازولی قدمونا وی ټول ټیک ټاک باندې اور ولګوي دا قیامت چې کاکلې باد پورته کړي پر مړ صنم جان نور اور ولګوي زمانه یم جان ملګری هیڅ نه وایو د تورو سترګو جواب نه لرمه دا اکبر شان اگزاد پویا دی پا جدائی کی اتاب نلرما ماو جانان چه پر میلاواتو بایستا پا دغا ورز مدیر و خندل تولا ماحول دمینی ڈشکار دی شمو پزور چار چاتر و خندل قربان از مادی و یاری تسلام ستا و اخلاق ستا و زوانی تسلام د ژوند په بیه دې په څنګ کې زما ستا و اخلاص او ستا خپلوي ته سلام مزلو در تور غرو پناسوی شوی مسافر لدیدنو پناسوی زدی دناست زایت و جارما جانان تولاد پشکو پناسوی کل دی ژوندی وزوان طبیعت انسان دی وما تگران دی خان طبیعت انسان دی قدر پاپن زدنیش دی پیجنو دا محبت او انسانیت انسان دی دا خیال محمد نیکزاد یاری زنده باد دا خیال محمد نیکزاد روری زنده باد او دلرا پیسا باون یار دیده در خیال محمد نیکزاد زوانی زنده باد تک خپلوان غواړي پیسې وګټه تک یاران غواړي پیسې وګټه نور ځوان نازوان ملټوه بس که ځوانان غواړي پیسې وګټه څومره ناکامي نوکان ووتل د جفا غشي مې تر ځان ووتل زه بیا دیدنه ملاقات زما ستا د درګاه ستا رکب